خرغلی تاسو لیک څخه د هر غړی خبر لیدونکو است د لوګر ولایت برکی برکولس ولای کې د ناټو په هوایي برید کې پنځه ملکی وګړي وژل شوی او شپږ نور ټپیان دي د لوګر سرپرست ولی نیاز محمد اميري وای چې د عملیات وروسته له هغه پرون له غرمې وروسته تر سره شول چې امریکایي ځواکونو طالبان وموندل خو په تیروتنې سره د ستوګنې یو کور په نخښه کړ چې پکې پنځه تنه وژل شول او شپږ تنه نور ټپیان شول. ولسمشر غنی نن د یوناتپی سفر په ترڅ کې هرات ولایت ته سفر وکړ. د ولسمشر غنی وین نظیف الله سالارزی ویلي چې هرات ولایت ته د ولسمشر د سفر موخه د امنیتي موضوعاتو په اړه له سیمه ییزو چارواکو سره بحث دی. بلخوا د درې افغانانو مړي چې ناڅرګند لامل له مخې د ناپېژندو لخوا په ایران کې وژل شوي و نن سهار په هرات ولایت کې د دوی خپلوانو ته وسپارل شول. د هرات غوریان ولسوالۍ امنیت قمندان غلام سخي حسیني وایي چې وژل شوی و ښځه او دوه وړې نجونې دي چې د غوریان ولسوالۍ اصلي اوسېدونکي دي. د حسیني په وینا دغه درې واړه دوشنبه مخکې په خپل کور کې د ایران په اصفهان کې په چاقو وژل شوي او وروسته یې مړي سوځول شوي دي. د دوی د وژلو لامل تر اوسه نه دی څرګند او عاملین یې هم ندی پیژندل شوی. د کورنیو چارو وزارت امنیتي ځواکونو په عملیاتو کې د څلور څلوېښت طالبانو د وژل کېدو خبره کړې. د دغه وزارت لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه عملیات د تیرو څلېرویشتو ساعتونو په ترڅ کې د هېواد د لسو ولایتونو په ځینو برخو کې ترسره شوي. خبر پاڼې همداراز زیاته کړې چې په دغو عملیاتو کې اته طالبان ټپیان او یو یې نیول شوی. د کورنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې په دغو عملیاتو کې څو میله وسلې هم ترلاسه شوي او یولس ماینونه کشف شوي دي. او ملګرو ملتونو د پاکستان د حکومت لخوا د ترهګرو د اعدام د بندولو غوښتنه کړې. د ملګرو ملتونو عمومي منشي بان کی مون له نواز شریف سره د ټلیفوني اړیکې په ترڅ کې په پېښور کې په پوځي ښوونځي باندې د طالبانو برید غندلی او د پاکستان له حکومت څخه یې غوښتي چې د ترهګرو اعدام ډېر ژر بند کړي. دا په داسې حال ده چې څو ورځې مخکې د پاکستان حکومت د پېښور له خونړۍ پېښې وروسته اعلان وکړ چې نږدې پنځه سوه تنه ترهګر چې په اعدام محکوم شوي ډېر ژر به یې اعدام مکړي. دا ولې اکڅه تر دې د ما تازه ورستی لند خبرونه لملتیا مو منندوی ایمه.